ډاکټر قدیر خان د پاکستان د پاره چې کوم خدمت کړی دی شاید چې روان ژوند کې داسې څوک پیدا شي اغسته دا واحد پاکستانی ساینسدانو چې د نوبل پرایز اغسته دی د دوه نومونه زموږ سره ډېر قابل ذکر دي چې په هغه کې په اولنی نمبر دی ډاکټر اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم امید لرم چې ټول به خی د ژوند په مزو کې به د نننی لیکچر ټاپک چې کوم دی هغه تاسو په بورډ باندې اینه د هغې ټاپک دی کنټریبیوشن آف مسلمز ان فزیکس د مسلمانانو په فزیکس کې کنټریبیوشن په هغې کې په ایک نمبر باندې به موږ وایو یعقوب الکندی یعقوب الکندی چې کوم دی دا په بصره عراق کې پیدا شوی و دا د خپل ټایم د عربو یو غټ فیلاسفر و میتمیټیشن هم او فزیشن هم دته به یې فادر آف عرب فیلاسفي وایو ځکه چې دا په فیلاسفي باندې ډېر زیات خپېدو او د عرب فیلاسفي چې کوم ده د هغې بنیاد هم د ایښی و په فزیکس کې د ده ور چې کوم دی هغه په ریسرچ سایډ باندې و ده په سپیسیفیک ګریویټي میټالرجي او په ټایرز باندې ریسرچ مونوګرافس لیکلي و سپیسیفیک ګریویټي چې کوم ده دا زمون سره د یو ابجیکټ ډینسیټي ډیوایډ بای ډینسیټي اف واټر په یو خاص ټمپریچر او پریشر باندې د یو ابجیکټ ډینسیټي ډیوایډ بای ډینسیټي اف واټر ته سپیسیفیک ګریویټي وایي میټالرجي چې کوم د میټل سره ریلیټډ څومره کارونه دي کوم پروسیس دی پیوریفیکیشن دی د هغه راایستې دي ایکسټرکشن دی دغه ته میټالرجي ویلی شي ټایرز چکم دی ټایرز زمون سره په واټر کې چکم مېو پیدا کیږي د مون او د سن د ګریویټیشنل فورس د وجینا هغه ته وایي ټایرز په دې باندې دا ریسرچ آرټیکلز لیکلي وو د دې سره د یو امپورټنت کار په آپټکس باندې کړی وو چې کوم فزیکل آپټکس دی په هغه کې خاص په ریفلیکشن اپلایډ باندې د کار کړی وو دویم نمبر دی زموږ سره ابن الهیتم په اردو کې ورته ابن الهیثم ویلی کی دا هم په بصره عراق کې پیدا شوی و دا د خپل ټایم چې کوم مشهور شاعر و حاتم تائی د هغه زوی و او حاتم تائی چې کوم دی د عقل د پاره هغه ډېر زیات مشهور و د ابن الهیثم کارنامه چې کوم په فزیکس کې وه د په آپټکس کې ښه کار کړی و په هغې باندې کتاب لیکلی و کتاب المناظر او د دې سره چې کوم زمون سره پین هول کیمرا ده د هغې انوینټر هم و کوم چې تاسو اخوا را روان دی ریفلیکشن اپلایډ چې کوم لا ده پرس کدارې زمون سره روان دی د چې د نارمل سره دا کوم انګل جوړوي په دقه انګل به دا واپس کیږي ریفلیکټ کیږي دا لا هم زمون سره د ابن الهیثم ده او نن سبا چې کوم بوکس دي په هغې کې استعمالیږي دریم نمبر غټ ساینسدان مسلمان ساینسدان هغه زمون سره و البیرونی افغان سکالر و او ده تقریبا 150 بوکس په فزیکس کازمالوجي جیوګرافي میډیسن وغیرہ باندې لیکلی و فزیکس کې د دغه غټه کارنامه دا وه چې د شیپ اف ارت دا ډسکرایب کړی و په اول ځل د ویلو چې ارت زموږ سره سپیریکل دی ورسره موشن اف سن اینډ مون د سپومۍ او د نور چې کوم مومنټ دی هغه هم د په اول ځل ډسکرایب کړی و او کوم پیجز اف مون چې دي
په د باندې هم د کلو فیز اپ مون کله چې زمون سره اول نوې میاش راوخیږي نو هغه بالکل وړه وي، ته کریسنت وای، بیا وته کوارټر وای، بیا وته فول مون وغیرہ چې کوم نمونه دي هغه هم د په اول ځل باندې ډیسکور کړی او د ډیسکس کړی. په پاکستانی ساينټیسټ چې دوه نمونه زمون سره ډېر قابل ذکر دي چې په هغه کې په اولنی نمبر دی ډاکټر عبدالسلام. ډاکټر عبدالسلام زمون سره په 29 جنوري 1926 کې پیدا شوی و او په 21 نومبر 1996 کې وفات شوی و. د ده غټه کارنامه دا وه چې د دوو ساینسدانانو سره یو ځای په 1979 کې نوبل پرایز اغستی و. دا واحد پاکستانی ساینسدانو چې د نوبل پرایز اغستی دی. د ده سره یو دوه ساینسدانان نور هم و چې د یو نومو شیلډن ګلیشوف او د بل نومو سټیون وینبرګ په شریکه دي و. په ګرینډ یونیفاید تیوري چې کوم ده په هغې باندې کار کړی و او نوبل پرایز یې اغستی و. اوس ګرینډ یونیفیکیشن تیوري یا دې ته الکتروویک تیوري هم وایي. زمون سره په دنیا کې څلور فورسز هغه نون دي چې په هغه کې یو الکترومیګنیټک فورس دی، یو زمون سره نیوکلیر سترانګ فورس دی، یو الکتروویک فورس دی او یو ګریویټیشنل فورس دی. دیو په دې باندې کار کړی و چې کوم الکتروویک فورس دی کوم چې الکترون او د نیوکلیس په منځ کې دی، مطلب الکترون په نیوکلیس چې کوم فورس اگزرټ کوي هغه الکتروویک فورس دی، او زمون سره ګریویټیشنل کوم چې د ماسز هیوی ماسز چې کوم اټریکټیو فورس دی هغه ګریویټیشنل فورس دی، چې دا دواړه موږ کمباین کولی شو. مطلب د دې سټارټنګ پوینټ چې کوم دی یو و. اولنی ساینټسټ په پاکستان کې هغه ډاکټر عبدالسلام دی. دویم جانا پہچانا نوم چې هر انسان یې پیژني، ماشوم وړوکی د هغه د نوم نه خبر دی، د هغه نوم دی اے کیو خان یا عبدالقدیر خان. عبدالقدیر خان چې کوم دی هغه په 27 اپریل 1936 کې په بھوپال انډیا کې پیدا شوی و. چې کله په 1947 کې پارټیشن وشو نو هغه راغی کراچۍ ته، او په 10 اکتوبر ریسنټلی 2021 کې هغه وفات شوی دی. د هغه د پاکستان دپاره خدمات چې کوم دي هغه په الفاظو کې نه بیانیږي. ډاکټر قدیر خان د پاکستان دپاره چې کوم خدمت کړی دی، شاید چې را روان ژوند کې داسې څوک پیدا شي او هغه د پاکستان دغه شان خدمت وکړي. دا زمون سره یو نیوکلیر فزیسټ و او په اول ځل په پاکستان کې د کاټا ریسرچ لیب کے آر ایل هغه اسټیبلش کړی هم و. په هغې کې ایز اے سینئر ساینټسټ هم کار کوو او ډایریکټر جنرل هم و. د هغه د ټول نه غټ خدمت چې کوم ټوله دنیا ته فتره پاکستان له هغه اټمي طاقت ورکړی دی. نن سبا چې پاکستان په عزت سره یا په څه سره یادیږي نو د ډاکټر عبدالقدیر خان پکې غټ نوم دی، ځکه چې د اټامک ویپن پر پاکستان چې کوم دی هغه را پاکستان دپاره دا ورکړی و. امید لرم چې دا ویډیو به ستاسو خوښه شوې. ویډیو لایک کړئ، د خپلو ملګرو سره شیر کړئ، خاص کر کلاس 9 والا زما چینل ناصر لرننګ اکیډمي سبسکرایب کړئ، ځکه چې ما د 9 کورس فزیکس شروع کړی دی په پښتو ساده ژبه کې، او انور بزم د فزیکس چې څومره ټاپکس دي هغه به زه ستاسو سره په ښه طریقه کوشش کوم چې په ښه طریقه باندې په ښه کوالټي کانټینټس راوړم چې په هغه کې ستاسو کنسپټ ښه په اسانه باندې کلیئر شي.